بمعنى إبراهيم كرمموزاي ده دي أفغانستان ده تعليق لرما أو دي أشبازي ده تعرض زكوما كهر زكوما موږ دلته تقریبا څه کم دوه میاشتې کېږي چې دلته زه زده کړه کوم. درې میاشتې درې ورځې موږ اشپزي کوو او یوه ورځ موږ تیوري کوو او یوه ورځ موږ ژبه زده کوو. موږ ډېر خوشحاله یو جناب په دغه باندې چې موږ سره ډېر کومک کوي، ډېره مرسته راسره کوي او ډېر خواري راسره کوي موږ سره، او ډېر شیان مې ځینې زده کړو او په اشپزي کې ډېر شیان زده کړو. دومره شیان مې زده کړو لکه مثال پیاز سره پرې کول دي او بانجان سره پرې کول دي، چرګ سره پرې کول. اسم من جواد است، از افغانستان هستم. حدودا 5 سال است که فرانسه هستم. الان در چیز هستیم؟ اینجا در بخش فرماسیون میکنیم. فرماسیون آشپزی است. ما فعلا یعنی شروع کردیم تقریبا 1.5 ماه ایناش تر شده. یک فرماسیون تقریبا 4.5 ماه هست که خوبیشی است که خیلی طولانی نیست و در آخرش یک Hop, ici. Ils sont là pour apprendre beaucoup de choses, ils sont là pour apprendre de la technique avant tout, pour être efficace et bon sur le terrain, mais ils sont aussi là pour apprendre la ponctualité, la rigueur, la discipline, l'écoute, la langue française bien sûr, toutes les qualités qui font qu'un cuisinier devient un bon cuisinier. دازم زه که انتخاب کو چې زه د اشپزي سره خواله زه مینه لرم، د زړه اشپزي کوم او څلور کاله کېږي زه چې مسافر یم اشپزي کوم او یو څو وخت مې اشپزي په افغانستان کې هم کړې وه. دغه د عمله مې بس دا چې انتخاب کو په همدا کې زه غواړم چې ډېره زده کړه وکړم او ځان ته خپل شخصي رستورانت خلاص کړم. در قدم اول من که اینجا خلاص شوم تصمیم همی است که داخل یک رستورانی سر کار شم. بعد در آینده های دراز مدت اگر بشه میخوام خودم یک رستوران. Alors pour rejoindre une promotion ou une classe de l'école des Custes Migrateurs, c'est tout d'abord une inscription en ligne qui est faite, donc à savoir un formulaire sur lequel on va avoir nous des informations de base des personnes, et ensuite ça va être retraité par les collègues. On va évaluer à la fois la disponibilité des personnes, leur niveau de langue pour avoir un niveau A1 acquis minimum, un niveau de mathématiques et aussi des questions administratives, à savoir avoir une carte de séjour avec autorisation de travail et être inscrit à Pôle emploi.